پروژه رشد زراعت و انکشاف روستایی یا سیبارد یکی از پروژه های مهم وزارت زراعت، آبیاری و مالداری است که تمامی فعالیت های آن در راستای کاهش دامنه کشتزارهای کوگنار و محو این کشتزارها و همچنین معرفی محصولات با ارزش زراعتی در کشور می باشد. این پروژه وزارت زراعت در سال 2018 میلادی با هزینه 46.1 میلیون دلار از کمک های مالی سازمان بین المللی INL و همکاری اداره انکشافی ملل متحد یا UNDP در ولایت های ننگرهار، فراه و بادغیس آغاز به فعالیت کرد. این پروژه که تا سال 2022 ادامه خواهد داشت، بیشتر فعالیت هایش را در این ولایات در مشوره و همکاری با 163 شورای محلی به پیش میبرد. پروژه رشد زراعت و انکشاف روستایی در 3 ولایت افغانستان فعالیت می نماید. برای بار اول در سال 2017 به فعالیت آغاز نموده. ولایت های ننگرهار، فرا و بادغیس زیر پوشش فعالیت های این پروژه می باشد. ساخت 1605 جریب باغ جدید، 1125 باب گلخانه های خرد بزرگ، تطبیق 91 پروژه آبیاری، ساخت 577 باغچه خانگی، توزیع 180 بسته صندوق زنبور عسل، ساخت مراکز آموزشی برای دهقانان و آموزش 5150 مرد و زن زراعت پیشه، توزیع 1421 بسته وسایل باغداری، توزیع 1043 بسته وسایل پروسس محصولات زراعتی برای باشندگان ولایت‌های ننگرهار، فراه و بادغیس و همچنان ساخت 34 باب کشمشخانه برای تاکداران ولایت‌های فراه و بادغیس از فعالیت‌های عمده این پروژه وزارت زراعت میباشد. و هر باغ با یو دهقان بورنه مستفید کیږي. لدی باغونه جمله نه انار دی، پسته ده، مڼې دی، د سیترس دی، املوک دی او شپتالو دی. د بیاری په برخه کې سیبارد خوشبختانه سکل ډیره برنامه لري چې لاغله جملې نه د سربندونو جوړول دي، د استنادي دیوال دی، کلوات دی او د اوبو کانالونه دي چې ټوټل تعداد تقریبا 200 وړې او غټي پروژې کیږي. با تطبیق این پروژه های بزرگ و کوچک زراعتی در ولایت های ننگرهار، فراه و بادغیس، ده ها هزار تن از باشندگان این ولایات از مزایای آن مستفید شده و در عین حال منجر به محدود شدن دامنه کشتزارهای کوگنار، افزایش محصولات دهقانان و بهبود اقتصاد خانواده ها شده است. منتاب د سیبارد د خوانا دلتا د کلیتا زمون د کلی شورا تا وړګرین هوزونه غړګرین هوزونه د شاتو مچي تقریبا شپږ خو تا د شاتو مچي ورکول شي شپږ وړګرین هوزونه ورکول شي دي پنځه کسانو ته غړګرین هوزونه ورکول شي دي شلو کسانو ته باغونه کینول شي دي چاغه کې لیمو دي هغه کې دغه د ماشته ده شپږ دانې ګلخانی زموږ په کلی کې جوړ سي دي او دغه شان چې تاسو وینئ تقریبا د 25 تر 30 کلمه شي دي دغه د موږ د موسیپی دینو ته توضیح کړی دي. فعالیت پروژه رشد زراعت و انکشاف روستایی که به منظور محو کشتزارهای کوگنار و جایگزین ساختن کشتهای بدیل و سودآورتر راه اندازی شده است، بیشتر در 12 ولسوالی ولایات ننگرهار، فراه و بادغیس متمرکز بوده است و قرار است تا سال 2022 همچنان به فعالیت‌های گسترده خود ادامه بدهد.